lead a circle from a given arc without pointing the center. یعنی د یو ورکړی شوي ارک نه سرکل جوړوو خو سنټر یې نه معلوموو، یعنی د سنټر د معلومولو نه بغیر. لیټ سپوز دا ارک اے سی ګیون دی، په دې ارک دا بی یو بل پوینټ واخلئ. اوس دا پوینټ اے پوینټ بی سره او پوینټ سی سره، او دا پوینټ سی د بی سره جاین کوي. دا پوینټ سی سنټر واخلی او یو ارک ډرا کوي چې د ریډیس میئرمنټ یې د لاین سیګمنټ اے بی د لینګث برابر وي. او بیا دا پوینټ بی سنټر واخلی او یو ارک ډرا کوي چې د ریډیس میئرمنټ یې د اے سی د لینګث برابر وي. دا ارکس با یو پوینټ ڈی یو بل انټرسیکټ کی. پوینټ بی او سی د پوینټ ڈی سره جاین کوي او ارک بی سی ایکسټینډ کوي د پوینټ ڈی پورې. اوس دا پوینټ ڈی سنټر واخلئ او د ریډیس میئرمنټ د بی سی د لمبای برابر واخلئ. او دا پوینټ سی سنټر واخلئ او یو ارک ډرا کوي چې د ریډیس لینګث د بی ڈی د لینګث برابر وي. دا ارکس با په یو پوینټ ای یو بل انټرسیکټ کی. ڈی او سی ای سره جاین کوي او ارک سی ڈی ایکسټینډ کوي پوینټ ای پورې. او دا شان دا پوینټ ای او ڈی سنټر واخلئ او ارکس ڈرا کوي چې د یو ریډیس میئرمنټ د اے سی برابر وي او د بل د ریډیس میئرمنټ د ای ڈی برابر وي. دا ارکس با په پوینټ ایف یو بل انټرسیکټ کی. دا ای او پوینټ ڈی ایف سره جاین کوي او ارک ڈی ای ایکسټینډ کوي ایف پورې. دا پروسیس کنټینیو کوي. موږ ته به د پوینټس ڈی ای ایف جی ایچ اینڈ سو آن یو سیکوینس ملو شي چې هغه د ارکس ته چې هغه د دې ارک د سرکل سرکمفرنس جوړوي. د پوینټ دا سیکوینس یو بل سره جاین کوي. دلته چې کوم سرکل جوړ شو دا به زمونږ ریکوایرډ سرکل وي.